بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو نن دري او یا کاله مخکي اون پنن رز په دوله سم اگست باندې د بابړي واقعي شوي وا چې پکې د پاکستان د آزاد پاکستان د پښتونخوا حکومت په بیګونا پښتنو باندې ګولای چرولې وي سټریټ فایرنګ کړو او په سونو باندې پښتانه قتل کړو د بابړي واقعي ولې شوي وا آیا د خدای خدمتګارو مشر باچا خان د پاکستان خلاف هو او چې نن عمره خبرې کیږي چې باچا خان او ولی خان غدار دی دی خبره کی سور اختیا دی راځي جزان په پویا کو نو د بابړي د پاسي منظر نه ځان پویا کول پکار دی د پاکستان د ازادای نه خبره راوالو چې د 3 جون منسوبه پېښوا نه باغی کی پښتونخوا سره دوا اپشن زو دوه لارې وي چې یا خوري پښتونخوا پاکستان سره شامل شي یا دی هندستان سره شامل شي باچا خان د پښتنو مشران راغون کړل په بنو کې جرګه وشوه او د انګريز نه ادامه مطالبه غوښتنه وکړه چې موږ لري دریم اپشن عمره کړی شي او دریم اپشن د افغانستان وي چې موږ که اچری افغانستان سره شاملېږو نو چې موږ شامل شو ځکه چې پاکستان او د هندستان په مقابله کې خو زموږ افغانستان سره ډیر نږدې یو هغه پښتانه دي موږ پښتانه یو نو او دا د تاسو ته یاد وي چې په دغه زمانه کې افغانستان یو ډیر ترقی یافته پرمن او خوشحاله ملک وو د انګریز خو دغه مطالبه د باچا خان اونمنله ریجیکټ کړه د هغې نه بعد په چې کله د پاکستان جوړ شو او د پاکستان دستورساز اسمبلی جوړه شوه نو باچا خان د هغې رکن ممبر جوړ کړی شو او باچا خان په اسمبلی کې تقریرونه هم وکړل پاکستان د حمایت یې وکړو باچا خان داسې ووی چې اگر چې موږ د 3 جون د منصوبې او د تقسیم خلاف وو خو چې کله کانګرس دا ومنه نو موږ د کانګرس اتحادیانو نو لهذا موږ سره اوس بله لاره نشته موږ همدا منو او بیا د هغې نه پسې قایدي اعظم سره ملاقات هم وکړو او قایدي اعظم مکمل مطمئن شو چې باچا خان زړه خبره چې کومه وه افغانستان سره د شاملېدو هغه اوس پرېښودې ده او دې ځای کې دا هم یو دلیل دی که چېرې باچا خان پاکستان نه منو نو د پاکستان دستورساز اسمبلی ته به ولېږو خو خبره تر ډېره وخته پورې دغه شان ښه ونه چلېده او ډېر زر چې هغه قایدي اعظم چې تر اوسه پورې مطمئنه شوی و په اپریل 1948 کې د پېښور دوره وکړه او چې کله باچا خان او خدای خدمتګارو د قایدي اعظم نه د خدای خدمتګارو په یو پروګرام کې په یو تقریب کې هغه ته ګډون درخواست وکړو نو قایدي اعظم هغه خبره ونه منله ولې ونه منله نو د پښتونخوا وزیر اعلی چې کوم قیوم خان نو هغه قیوم خان د مخکې نه د قایدي اعظم غوږونه ډک کړي او د باچا خان خلاف یې کړو چې دا د اعتماد او د اعتبار قابل خلک نه دي د دې نه بعد څه وشو باچا خان جی ام سید او د بلوچستان پښتون لیډر چې عبدالصمد خان اجکزی هغه سره یو ځای په کراچۍ کې پیپل پارټي جوړ کړه نو پیپلس پارټي په نوم باندې دغه نوې سیاسي جماعت چې و نه د دې کارو چې آئین دی د آئین حکمرانی دی وي صوبایي خود مختاري دی ملو شي ګاونډیانو ملکونو سره ښه تعلق او سماجي ترقای لپاره کار کول لا لګي رځ نه وي تیری چې په 15 جون باندې باچا خان خپل زوی ودی خان سره او د پارټي نور لیډرانو سره گرفتار کړی شو او په جیل کې واچول شو جولای 1948 کې د صوبه سرحد وزیر اعلی قیوم خان خدای خدمتګار چې کما پارټي وا د باغی باندې بین لګو اگر چې د دې نمبر کې باچا خان سو پرې تداویل چې خدای خدمتګار یو سماجی اصلاحي تحریک ته سیاسي تحریک نه دی گرفتارای نورې سی واښوي نو د باچا خان ورور ډاکټر خان چې د پښتونخوا ډومبې وزیر اعلی مو هغه د دې گرفتارو خلاف ته احتجاج شروع کړو نو چې هغه احتجاج شروع کړو نه ایم گرفتار کړو چې کله هغه هم گرفتار شو او گرفتارای سیوا شوې نو خدای خدمتګارو په 12 اگست باندې د بابړي په ځای کې د احتجاج او د مظاهرې کال ورکو د دې نه بعد د پښتونخوا د کی حکومت او وزیر اعلی په 5 اگست نه په 400 کې د په 144 نه پیس کړه چې ګینه دغه غونډه ونشي خو د پروګرام مطابق بابړي ته په 12 اگست باندې پښتانه او خدای خدمتګار راغون شو چې کله دې راغون شو نو د پښتونخوا حکومت قیوم خان په پولیس ته آرډر ورکو هغه پی بالکل نیخ پنیغه باندې فایرنګ وکړو او په دې کې د شپږو سو پورې خدای خدمتګار امر شو او په چوک یادګار باندې قیوم خان تقریر وکړو او خلکو ته دا وی خدای خدمتګار دې شکر وباسي چې پولیس سره ګولای ختم شوې ګینه ما به د دې نومه نه خرج کم نه میټاو کړو او دا یو مووی چې د دې یادو ساتي چې دا نه انګریز حکومت نه لري دا مسلم لیگ حکومت ته او دا د ملک غدار دي دی وځو ختمو ما نو اوس فکر وکي چې دا څنګه
حالاتو او د قیوم خان تا پاتې پاکستان کې د هیرو په نظر وکتی شو. نوای وقت اداریه کې خپل ولیکل چې قیوم خان هیرو دی ځکه چې د ملک غدار وته چې کوم دنه یو پوره سبق ورکو یو ښه سبق ورکو. نو داسې چې کوم دنه د بابړې دا واقعیا چې په 1500 پښتنو باندې پکې فایرنګ شوی و شپږ سوه پکې مړه شوي و دغه یا د دغه وخت هغه حالات دی. امید لرم چې تاسو به ترې زده کړه کړي.